وريكارد كومي وقع خدي يعني. صحيح ده جي عظیم سب تاسو ته دی او دو شعر را لوي چې تماشا داسې و د ډېرو تماشو نه خو تماشا داسې و د ډېرو تماشو نه خو زما په جون کې یو شپه و چې د شپو نه خو او هم با مستی هم با سرور هم با خمار وبکی هم با مستی هم با سرور هم با خمار وبکی د چا دیدن نشو د نشو نه خو اها مننه یو دو شعر ډیر ښه. مننه یو دو شعر نور دي د غزل چې سکل می په اول ځل د نشي اولې ځلو سکل می په اول ځل د نشي اولې ځلو لاس کې اغستل می د کاسي اولې ځلو او چا نو چا د یاري لاس می چرته وګ لوري نو نو چا د یاري لاس می چرته وګ لوري نو نو خدای ته می په جون کې د توبې اولې ځلو او مننه مننه. بل یو غزل عظیم صاحب سي څنګه چوکیدار چې دی او چا د کور په ور ولاړ وي څنګه چوکیدار چې دی او چا د کور په ور ولاړ وي او داسې د غم مراته مودام یار په سر ولاړ وي. زه د زړه کور ته درزم خو چې به کومه درشم زه د زړه کور ته درزم خو چې به کومه درشم مراته په لار کې د باڼه لخکر لخکر ولاړ وي. او په کوم مقام چې زه تا وینم یقین دی وشه مننه. په کوم مقام چې زه تا وینم یقین دی وشه بیا مې په هغه ځای تمام ورځ نظر ولاړ وي. او خانه مننه. خانه که خوخه دی وي شپې لبه زه کور ته لاړ شم مننه. خانه که خوخه دی وي شپې لبه زه کور ته لاړ شم ما ته به څوک په انتظار باندې بهر ولاړ وي. ډېر مننه. او هغه مننه. هغه د مين مننه. هغه د مين بنجارې حسین پرست سړې هغه د مين بنجارې حسین پرست سړې قرار به خدای خبر چې بیا د چا په در ولړوي. ډېر ښه ډېر زبردست ډېر زبردست.